Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo bani vlog ta sharag las. Badi hila chira dunya ba har jay kiya sloop jo zahman bayas. Ya ham da Kandahar shar da maidan ya wai sadak bandi ama. Nam mil khair sar irada da che Kandahar shar da uch mewe aga umumi markaz ta mu boza ma chiri chida unda saudawi kishe د کشمشو د بادامو ځینې نور مختلف د افغانستان کوم وچې میوې چې دي نو غواړمه بورې مو بوزمه نو دا سیده سړک تللی دی شوراندام ته پر دې باندې ورځو له خیره سره راځئ ولاګ راسره تعقیب کړئ. سړک په راسته طرف کې په چپه طرف کې بیا شورمان دي د موټران چې پکښې خرڅېږي دا کوچني وو غټ موټران نو اکثره دلته کوچني موټران دي ډېر ده پټ موټران دی خاص نسته پکښې کې نو راځئ نو له خیره سره ځو له خیره سره د وچې ماوې د مارکیټ خواته. نو اوس له خیره سره بس مخ د شوراندام یا د کندهار د صنعتي پارک انډسټریل ایریا چې ده هغې خواته روان یمه. نو نن به مو له خیره سره د افغانستان د وچې میوې د ده مرکز څخه خبر کړمه چې هلته څه کیسې دي. نن سبا کمې وچې میوې مارکیټ ته راغلي دي نو هلته چې کمې وچې میوې هم دي د افغانستان هغه عمده چې کوم نورو ملکو ته ځي نو هغه ټولې د هلته پیدا کېږي. نو وربسو هغه هم خوندور مارکیټ دی اوس نو دې وختو کې نو د کشمشو د انځورو فصل دی نو هلته ډېری شیان پیدا کېږي. دا سړک نو د کندهار ښار یو د غوښو سړکانو څخه دی چې ښه جوړ شوی دی. افغانستان اسلامي جمهوری دولت د کندهار صنعتي پارک ته شر اغلاس. نو دا د صنعتي پارک او دلته نو دا ځینې کارخانې هم شته یوازې دا نه چې د وچې میوې مرکزونه دي انډسټریل ایریا ده ده دلته نو اکثره کومې کارخانې چې په کندهار کې فعالیت لري هغه په دغه ساحه کې دي. دلته بیا یو وخت یو دغه و ستور و دغه شان به پکښې ساتله یخ سړې خونې چې ورته وایي یس تاسې تر کار شي. دلته نو بس یو سرای نه دی سرایونه ډېر دي سرایونه ورته وایاست مارکیټونه ورته وایاست یو نه دي د وچې میوې دا ډېر دي. نو بیا داسې دي چې د بادامو دا د جلای مثلا د کشمشو دا جلای داسې فرق ادارې میوې ده جلا ځان ځان ته سرایونه یي. دا ساحه بیا بس ټوله دغه د ضرورت مواد چې کوم وي د پیکینګ کارټنان و دا د جالۍ و سلوشن و بس کوم شیان چې دلته د وچې میوې په کارېږي لکه کارټنان وینه هغه شیان بیا په دغه ساحه کې پیدا کېږي. دا دی د کندهار ښار د وچې میوې په مرکز کې یمه فعلاً. نو اول راغلم دا د انځورو سرای ته دا هغه به در باندې ووینم دلته به د نرخو معلومات هم وکړو چې نرخونه څنګه دي کوښښ به وکړو چې جزئیات یې تاسو ته درکړو. نو راځئ ولاړ تعقیب کړئ.
نو دلته ډیر مختلف انځر پیدا کیږي کوالټیان یې ډیر فرق کوي نو شوم پکې شته کمزور یې هم پکې شته سایز یې هم فرق کوي رنګ یې هم فرق کوي غټوالی او کوچنیوالی او دا یې ټوله فرق کوي نو دلته ډیری دي نو کوشش به وکړو چې د یو چا سره وږغیږو د نرخو معلومات ورسره وکړو نو دا د سږ کال تازه انځر دي پاسته دي د تیر کال نه دي مقصد دې خواته نور هم پراته دي ځن قیامت 1500 افغانۍ یو کیلو ده نو او دا یې کوم درجه ده دا یې د نه درجه ده څه سر درجه نه ده و دا نه دي هغه شو کیفیت دی نه دی مقصد هغه منځنۍ کې ځکه ته په نورم ستمه نه شو شیم ستمه ته غرم نشاره دا یعنی دا سې اوس هغه بچی نه ځه دا به نسبتا تر هغه کمزورې دي دا چا جوړاینځه دا ول تل پڅو دي دا په دریزه دا چې څنګه یو دا دا موږ هغه دریزه دریزه دا نه تقریبا دروزو کاندار وای نو دا 1500 افغانۍ شاوخوا او دا به شذر نه دریزه کاندار یعنی 1500 افغانۍ دا 1500 افغانۍ شذر غنو یو وای نه وره ما په تاسو سره دا اکسلنت دا دیان دازن کې مات شو دي تقریبا وجه اته جس دا د 2000 پر دا کومه مثال دا یم زده دا د 2000 او دام دغه شاند ازن ترغه رنگ کیو څه تور دی نه دی نو بس ول سوار شپاره سوار کنده سوار کنده راس دا به سر مال دی مه هغه به اندازن څو د قیامت تلرز دغه پورته ک ته ته ول او ګرځوي توانی او پکشي کی توانی او پکشي کی سیسو ډیر مننه چای پیدا کوم چې پیدا باندې سم ژوند دی اوسه دا نو یو ښه ترانه باندې زموږ په دې شي به ترانه وخت ولري ژوند دی اوسه یعنی ستې په معنا کې هغه تر ټولو ښه کیفیت انځر دی او نو په دې ځای کې دا تر ټولو پرې یعنی کیفیت په حساب باندې نو دیم د بازار سره ډیر سر ټکی نو سودا ویل کې سینسته کڅنګ حساب او
سوداوي سوداوي ان شاء الله دغه مو سپیاله غسیو خو نسته دی جيري په خوا په تام نسته او وس يعني سيزن مدلته مکمل دغه دي سوداوي رواني دي وس وای چې تقریبا منز دی نو بالا په خلاصیش نو دا بیا انځر دي چې د کیفیت یو څه کمزوري دی د رنگ له خوا پاتې دي او دغه شی ورزو دغه بلی مناتم یو غړی دلته لږ معلومات کوله دی سره نو زموږ هم کوشش دا دی چې د خلکو ته یو نړیوال بازار پیدا شي دا اندازن د دې قیمت څو وای دغه ځای درېږم زه ورله یه له هاخوا رسه واخله یو عکس چې بیا پکښې راشي راس خراب هنا كده عموما وسط بازارونه څنګه ولار دین د بانډان د باندې دوه وو باندې کتاب خاطر باندې بازارونه ولا نو نرخونه د تیر کال په نسبت پورته سوي د شپه سوي یعنی تیر کال څنګه تیر کال به کوم تورم سوي وو تیر کال تر وته نه دا تیر کال چې زه ترغله وم په دې وخت کې ته دونه انځر نو پاتې خریداران تیر کال یعنی وته لی وو د مخ او دا به یو دانه نو پاتې او چاته موږ د کوشش د ډیره پار شروع کړی دی چې دا نړیوال بازار پیدا شي د شان د پار نه دی دیم د څه د بازار شکایت لري وای بازار سره د غدې ځکه تیر کال به دا ټیم دلته دونه د غنو دونه مال به نو وتل سس کال ته ډیر اندازې کړې انځر پاتې دی نه دی وتل نو دا داسې وخت راغلم چې عموما د خلکو کمی دی په مارکیټ کې خلک ډېر نه معلومېږي نور نو انځر ښه پریمانه پراته دي بیخي ډېر پراته دي شاوخوا به تاسو وینئ نو د تیر کال په نسبت باندې سوداوې دی وایي کمې دي که څه هم نرخونه هغه نرخونه دي خو سوداوې نشته تیر کال دا وخت تقریبا انځر په دې مناوو کې به ډېر کم و
نه به پیدا کېدلو نو سږ کال داسې معلومېږي چې سودا وي نه دي سوې تر اوسه پورې نو ځکه انځر تر اوسه پورې پاتې سوي دي که نه د انځرو تقریبا دا د خلاصېدو وخت دی السلام علیکم نو دا غدې د وچ میوې د مرکز یو حال مو د سره شریک کړئ کمی برتی دغه د می وخت دی اند ازن قیامت اج صاحب څو دی شا دا برتی درو ښه وخت دی نو شې درې نیم زره افغانی شاوخه من وای دا غینزر نو ماشاءالله له رنگ د لحاظه ډیر ښه انزر مال میږي داغه هغه بلا داغه انځر دی تقریبا من په درې نیم زره افغاني شاوخوا وایي نو چې یو من څلور نیم کیلو کېږي نو نورې والا تاسو حساب ورته کوئ نو چې څوره ځي په ډالرو باندې نو دا هم ښه انځر معلومېږي ډېر نو د تیر کال په نسبت باندې انځر ډېر پراته دي تیر کال دا وخت تقریبا خلاص شوي وو انځر نو سږ کال یې لکې سودا دي خاص نس نو دا ټوله دغه کیسه ده دلته نو دا په منځ کې پراتی دا بیا اکثره وچی نو اوس داسې د مازیګر ټیم دی بس نو ټول خلک مصروف دي خپل کار باندې هر سړی بس پیکینګ کوي اوس دا حاجي صاحب دی دلته پیکینګ کوي انځر پیکي السلام علیکم حاجي صاحب څنګه یې محترمه جوړې دا مهرباني خپل کار دی کوه نو دی پیکي دا فکر کوم هغه انځر دی چې پاکستان ته ځي او دا د پاکستان کوالټي ده راز ګل احمد سراو نو دا کمزورې مال بیا دا به د پاکستان خواته ځي دا غدلته چې پراته دي دا اکثریت د رنګ توریان او توای دی
داغ اکثر زی پاکستان نو بیا او سره و توریان او بیا فکر کوم له پاکستان بیا نور ملکو ته بیا وړل کیج زه ډیره مننه چې سب ژوندی اوسه داو د کندهار شهر د وچ میوې د انځورو د سرای معلومات چې خدای دې وکړي چې ته یې یو اندازه په دا نرخونه پوه شوي یاست او دا وضعیت مو هم لیدلی د خلکو خبرې مو هم ته یو ځای اورېدلی تر یو بل ولاکه پورې ما ته راکړي اجازه هر چیرې چې یاست ښه وخت ولرئ.